بسم الله الرحمن الرحیم یتی واورې باندې شیطان مسجد الحرام کې یو کونج کې ډېر عجیب حالت کې ویلور وو چې بدن د غذایی فوران د تغییر شوی وو هیڅ اندی ټیم باندې د متاسکران پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم طواب حالت کې مشغول وو کله پیغمبر طواب خاتم کړلو ویل دا چه شیطان دیر عجیبه حالت که دی پختن اتناوکا ایمال اون ویل دا چه عجیبه حالت که ویلاری چه بدن دا تغییر شوه دی اغا زواب که چه ورطا یایی چه تاو امت امتیان چه کم دی چه دوی چه دسی کارون دی چه اغا واجی نه ما تا دومره تکلیف رسی که زه طول ورزی خواره وکم بس اغا چه کارو واجی نه ما تا دومره تکلیف رو رسی که داغه بدن متغیر شي پیغمبر ته پښتنو کاغه څه کارونه دي چې تا ته تکلیف نه میلاویږي د ما امت ولاونه هغوی نه یې څه شیطان ملعون ده ورته یي اول شی څه کومه دی هغه سلام دی د تا امتیان څه کله چا ته سلام وکي ویلې سلام څه کومه دی دا د پروردګار نمونه یوه نما دی څه کله دغه نما سلام وکي چا ته پس دی وجه نه پروردگار هغه باندې رحمت نزیل کی هغه ما ټول کوم محنت وی هغه د بیکار لاړ شي واندې شان سره چې کله جواب کی جواب کی وعلیکم سلام ورته وی د پروردگار رحمتون دروازې هغه باندې خلاصې شي د ما ټوله محنت د بیکار لاړ شي و دویم شاید حکومت دی هغه چې کله یو د برتل ملکوت وکي یو د برتل لوس ملو کی پروردگار رحمت واجینا ما تا تکلیف میلویگی و دریم شاید سکومه ده اغا ده تا اومدیان کلا دسترخان بوندی کینی اغا تیم بوندی اغا کلا دسترخان بوندی کینی طول نمخ که اغا بسم الله الرحمن الرحیم وی و دی سرا بیزد داغوی نوریاشم و سلورم شاید کومه ده اغا ده تا اومدیان سکومه دی اخبال و خبرو که هر و الفاظ باندی اغوی انشالله یایی پس کله انشالله وی دغه غوی کوم یو کار دی هغه نه د زوریا شم او د زته ضرر نشم رسوالی ترنګ نشم رسوالی ورته او پینځم هغه شایده چې کله د تو امتیان ز ټول لوري دی هغه پسې ورسې شم دومره تکلیف زحمت وګم او چې کله مخوم ټیم شي هغه توبه او استغفار وکي او پروردگار علم دغه توبه قبول کړي او هغه خپل بنده باندې رحم وکي او ما ټول مهنت د بیکار لور شي او شپیګم شای څوکمه دی هغه د تا نمک کله ووري تا امتیان او تا باندې صلوات وستوي او د تا نامي صلوات سره د ما ته ډیر تکلیف میلو شي او د تا اهل بیتو سره هغه مینه کوي پس هیڅاندي ټایم کې پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله وسلم خپل صحابه او ته مخره تا وکړو کس کچیرې ما امت کې دغونه یو حاصلت هم ورکی وي نو هغوی باندې جنت وجې د هغه به جنت ته ځي پس دوستان وکسئ د متاسې روز مره کوم کارونه دي څومره وړې وړې خبرې چې موږ تای نظر انداز کوو هغه خبرې وکړه سلام که چیرې موږ تا چاته سلام وکړو څومره فضیلت دی څومره شیطان ته تکلیف میلاویږي دې شي نه اندېشان سره که چیرې یو مؤمن سره لاس میلاو کړو همداسې وړې وړې خبرې دي خو که چیرې موږ تا د پیغمبر نه مینې صلوات واستوو پس دا څومره عظیم ثواب درلري وکړه څه شیطان خفه کیږي شیطان ته څومره تکلیف رسیږي دغو شیو نه پس کله هغه ته تکلیف ورسېدلو پوه شه څه ته جنتي شولې پس دوستانو دغه واړه واړه شیان نظرانداز نه کوئ پس دغه پیغمبر تاسې ته پیشګویي درکړی دی که چیرې ما امتیانو کې دغونه یو شی موجودي نه هغه ته به بهشت میلویږي. السلام علیکم.